د نیوز پری چینل لیدونکو سلام، ستړي ماشه په موکړه مهمو خبرونو ته. په کابل کې د پاکستان سفیر له خلیل زاد سره پر افغان صلح غږیدلای. په کابل کې د پاکستان سفیر وایي چې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا له ځانګړي استازي سره په وروستۍ کتنه کې هغه ته ډاډ ورکړی چې هیواد یې د افغانستان د سولې د پروسې بشپړ ملاتړ کوي. پاکستان چې د افغانستان په مسله کې یو مهم لوبغاړی بلل کیږي، چارواکو یې له دې مخکې هم ورته څرګندونې کړې او ویلي دي چې د افغانستان د دولت او طالبانو ترمنځ مخامخ خبرو ته د زمینې برابرولو کې مهم رول لوبولی دی. بلخوا وروزګان چارواکي وایي ترین کوټ کې چاودنې یو ملکي کس وژلی. د وروزګان سیمه ای چارواکي وایي د ولایت مرکز ترین کوټ کې ماین چاودنې یو ملکي کس وژلی دی. د وروزګان ولایت سرپرست ولی نعمت الله بختیار زده رډو ته وویل چې دغه چاودنه پرون ماښام د ترین کوټ ښار اړوند سرچخیلو سیمه کې د قومي مخبر شاه محمد د زوی پر موټر شوی. دی وایي د پیښه کې یو تن ټپي شوی هم دی او په اړه یې څېړنې روانې دي. خو دغه ولایت کې یوې باورې دولتي سرچینې ازادي راډیو ته تایید کړه چې دغه ماین چسپکي وه او پر مهال یې دوه تنه وژل شوي او یو بل ټپي دی. د پیښې پړه تر اوسه کومې وسلوالې ډلې نه ده منلی. ملګرو ملتونو او د ملي مسلې عالي شورا د افغان حکومت د سولې پر طرحه او د استانبول پر غونډه خبرې کړې دي. د ملي مسلې عالي شورا له لورې په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې ډاکټر عبدالله عبدالله د خپل کار په دفتر کې د یونامه له مشرې د برالین سره کتلي دي. سرچینه کاږي چې دواړو لورو د سولې په برخه کې پر وروستیو بدلونونو، پرمختګونو او د استانبول کانفرانس لپاره پر تیاریو او د سولې لپاره د افغان حکومت پر طرحه خبرې کړې دي او د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان په اړه د ناټو له غړو سره خبرې کوي. امریکا د افغانستان د وضعیت او راتلونکو اقداماتو په اړه د ناټو له غړو هیوادونو سره خبرې کوي. د رسنیو د راپورونو له مخې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن په روانه اونۍ کې بروکسل ته ځي او د مهمو مسایلو په اړه د ناټو له غړو هیوادونو سره خبرې کوي. سرچینه کاږي چې له نوموړي سره به د امریکا د دفاع وزیر هم په دې سفر کې ملتیا کوي او تر ډیره به د افغانستان په روان وضعیت، سولې او راتلونکو اقداماتو خبرې کیږي. د دې تر څنګ ټاکل شوی چې بلینکن د ناټو له غړو هیوادونو سره د ایران او اوکراین په اړه هم خبرې وکړي. لیدونکو له ملتیا مننه. ښې چاره.